سره نریه کوي کنه بشک پاچا د پیغلو مې پل پرېګدا ورور د بدی کړي پتاي خلاصا وینا هاي هاي کاټ مې د ډېر ژوند کې وچات کې غم نه ډېر مې په زړه بار و دروند بوما او په مور مې دا ټینګار آی و کای زما مزار بل کناوی جوړا وینا کاټ مې د هغه څوک وچات کړي چې ټوپک کمر بند غبرګ تړلې وینا مورې چې نه د ورکا ولم اوس مې د چم ملاته ما بیا یا ما یا نه د پښتنې په وجرو راغلم وجرې خالي وې وړکې جنگ ته تللي وو نو هاي هاي وړکې سرتور خور تک شول تور لونګای په کورو کې پتی دینه پچا سے داغا نوائی نظم دائی شای بو خبوی آنا خو نکلائی میں دائی تایا آیمی لکا زور زخم چی بیر توازا خلا کری لکا زور زخم لکا زور زخم چی بیر توازا خلا کری هر اچڑی کا میں تر زڑو پوری رسی گی دل تا زورو نا دی وادی دا جنا کئیو پا عدی بہانا لاسوار ماتی کی کہا لکا زور زخم چی بیر توازا خلکڑی نئے چال نئے دوا دا خک دووی نبای للو تا جگاوی چی زان بوی که او نا زان در پاتے ہیچ دسپا میں دووی لکا زور زخم چی بیر توازا خلکڑی شڑ شڑ توی پک شراب کڑی قرار نشی او دا پردیغون دے دوگن لم شاباس زان تا تا می دی بیا هم آزار نشی لکا زور زخم چی بیر توازا خلکڑی یواهی لد دمخ اوختو نوی او زوان دی سور دو زخ پزان وی گرزوالای او پو وینو که دی گاڑا سرالم بوی دیرخ لکا زور زخم چی بیر توازا خلکڑی بچراوی لحرچا دی تاما پریوی پو مات زده ده ده نکام خانده جاریوی خو پو زده که ده روان غرغریوی دیر خانده ده روان نجاری دیر زبردست و بچه سه ده پاس ده کمره پو غاڑه زرکه باز ده رمزور ده لخلو بینه غورتا بینه ده بزرگای کسی خدما که ساده تاو ده تا ده نستا ده لاسا دینه او خدا چه تالا رم خدایا پا بندگانو ده زهاسی نزیده ما او مور زستاس را میده که گم خپل پی غلطم ندوش پی خوب کرده را مینا پچه سه یایی چه دیدان دا ناس تو خلقو کیگی پس پر تللی می پا خدای سپرالی دینا او ما در تاوی چه جنگ تمازا دا جیب سامان در علیگی تا خخوینا همدر سیب سوای پا آم محضر که جنی پا زندهی سوی جوبل جوبل زرونه دو دو بانو پا جای سوی او غگ ده غرز غمای نشی واپسی در تراولی دا خبر مکو چه زور با ده خلگای سوی او واو را ده پردی تو پک سختن قیامت بشی خدای با در تو خایی چه حق ده زندگای سوی او زده ده بانو ده زنبا هر اترپا او رما زپا ده پو هیگم چه شور ده خاموشای سوی او تو خو بایا بانتا ده باران نورست لار شخپل بایوی نه چه خوان ده تنهای سوی او تو خو پو پره کال که شهین تسترگه نوه بیا با ده پو ما بانده احسان ده شایره سوی هم درست بستاس خیارو درخه ده وایا شاین زخ غزالی کی اکثریت دده شیر یو جالب بخبل زنگا دزان دو دخدای خبری پا کفی کردی دی شاین سیب شیر که دا زنگیده نکیده نو درخ غگی گی دا زان دا اندرون نو درخ غگی بچه سی خپل باور تا سترگ پو ولا کورنی ولا شو خپل باور تا
سترګ په ولاکه ورنی ولای شم وخندم په ځان پورې چې ستړی شم غلای شم ته د په ما دومره شې مینه لکه زه په تا ته د شې ته د په ما دومره شې مینه لکه زه په تا ما غوندې د تا ته زه له ټول دنیا ښکلی شم عشقا د هوس مستۍ مې بیرته للهاندې کړه عشقا عشقا د هوس مستۍ مې بیرته للهاندې کړه بیرته مې منصور کړه چې داغدار شم سپېڅلی شم ما تو به وستلې وه او پوی ومه په دې ټوکه ما تو به وستلې وه او پوی ومه په دې ټوکه هو مګر انسان یم او بیا غلطېدلی شم او لکا لکودو چاخت بازان در تلوگای کم او د سپلانو څخه زه ډیر در زار دلای شم ډیر ښه دی زما په عذاب زړه کا کڑکڑا یم غواړی دی زما په عذاب زړه کا کڑکڑا یم غواړی دی مې منی څوک ورته وایم نه بللای نن پنځمه شپه ده ستا زاړه میسیجې ګورم ته خو مې همدرده یې له پام د غورځېدلی یم ډېر ښه دی همدر صاحب قربان مننه همدر صاحب ډېره مننه وره